مطلب یہ ہے کہ ابھی تک ہم صفت تقویٰ سے بہت دور ہیں۔ ایک اللہ والے سے پوچھ گیا حضرت تقویٰ کیا ہے؟ فرمایا ایک محتاط زندگی گزارنے کا نام تقویٰ ہے۔ محتاط، اتنے احتیاط کی زندگی گزارو کہ قدم قدم اتنے احتیاط سے رکھو کہ کل قیامت کے دن جب تم اللہ کی حضور پیش ہو تو تمہارے گریبان میں ہاتھ ڈالنے والا کوئی نہ ہو۔ اللہ پاک کے احکامات بھی پورے ہو، اللہ بھی فرمائے ہاں بھائی میرے یہ بندہ میرے احکامات پورے کر کے آیا ہے، ایسا نہیں کہ پیرت دعویٰ اللہ کا آئے، ہاں میرے بندے نماز فرض ادا کیا ہے، ہاں میرے بندے رمضان المبارک کے روزے فرض سے پورے رکھ لیے، ہاں میرے بندے زکوٰۃ تم پہ فرض تھا تم نے اس سے پورے طریقے سے ادا کیا، ہاں میرے بندے حج تم پہ فرض تھا تم نے احسن طریقے سے ادا کیا۔ سب سے پہلے تو اللہ کے ساتھ کل معاملہ ہوگا کہ اللہ کہیں ہماری گریبانوں میں ہاتھ نہ ڈالے، بلکہ اللہ یہ فرمائے ہاں میرے اس بندے نے میرے حقوق پورے ادا کیے۔ اس کے بعد آئیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری گریبانوں میں کل قیامت کے دن ہاتھ نہ ڈالے اور اللہ سے کہے یا ربی ان قومی ھذا القرآن مہجورا، یا اللہ یہ میری قوم یہ میری امت اس نے دنیا میں میرے قرآن کو چھوڑ دیا، اس پر عمل نہیں کرتا تھا، یا اللہ یہ ہے میرے مجرم۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہ دعویٰ کرے ہماری گریبانوں میں ہاتھ ڈالے پھر کہاں سے آزادی، کہاں کی شفارت، کہاں اللہ کے عذاب سے نکلنا، کس طرح؟ اگر یہ بھی صحیح اللہ کے احکامات بھی پورے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت طریقے پہ عمل بھی پورے، پھر بندوں کے اعمال پیش ہوں گے، کوئی بندوں میں کوئی بندہ تب قیامت کے دن اللہ کے حضور ہماری گریبانوں میں ہاتھ لگا۔ سخت و رزدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ژوند په آخري لمحه کې دی ناجوړو او سهار ته اوس وفات کېږي، په شپه کې راووتی، دی کمزور و چې دا یو لاس یې د حضرت عباس چې د حضور صلی الله علیه وسلم اکا و د هغه په وژه یې اچولی و، دا بل لاس یې د حضرت علي په وژه اچولی و، د ماخوستن جمعه ولاړه وه او حضور صلی الله علیه وسلم را داخل سو، دا حجره یې لکه ریاض الجنه چې چا حج عمره کړې ده و دې ته به ډېر په اسانه معلومېږي، د ریاض الجنه جعلي حصه و دغې طرف ته د حضور صلی الله علیه وسلم کور دغه اول صف اوس لمونځ دلته په هغه محراب کې کېږي کوم محراب چې د حضور صلی الله علیه وسلم د زمانې و. رالی صدیق اکبر محسوس کړي چې حضور صلی الله علیه وسلم را روان دی، هغه در شا کېدی، حضور صلی الله علیه وسلم اشاره وکړه ابوبکر صدیقه په شا کېږه مو په دا مسلزې ځه په مضبوطۍ سره درولو دپاره رانم، در شا کولو دپاره نه یم راغلی. په دغه موقع حضور صلی الله علیه وسلم کښېناستی، لیک د صدیق اکبر و مخته حضرت صدیق اکبر په دا موقع اقتدا د حضور صلی الله علیه وسلم وکړه او امت د صدیق اکبر اقتدا وکړه. المنځ چې وشو حضور صلی الله علیه وسلم مخ را وګرځاوی وګرځ په منبر یې کښېناوی، حضور صلی الله علیه وسلم د یوې خبرې لپاره راغلی یم، ناجوړه وم نه شم راتلی، خو د یوې خبرې لپاره رالم. ته ما یې چې څه سره یو آخري خبره وکړم، بس بالا مې طبیعت نه دی برابر، خبره دا ده د چا په ما باندې حق خو نسته، دی نه چې په ژوند کې د چا حق وي په ما او ما هغه نه یې ادا کړی، زه الله و نورې ته روان یم او قیامت پر ورځ الله پوښتنه وکړي چې زما پیغمبره د خپل د امتیانو یو امتي یا زما د بندګانو یو بنده حق تا خوړلی دی، ما سره به لاره نه وي دا خبرې، نو ته راوشو یو حق خو نه دی زما په ځای باندې چې زه اوس راته مطالبه وکړم، په آخرت کې بیا له ما سره مطالبه مه کوه. ډېره سخته ورځ ده، معامله سخته ده. ای زما تاجر وروره ته چې په تجارت دکان کښېنې پام کوه، زه دا اکثره دا ناپ و تول چې کوم یعنی کپړه ناپوي اور یا دا یو شی چې تول په ذریعه ورکړي دی ته وایم خدای ته ومنئ و ځان ته د دې ناپېدو دغه و ځان ته مه دغه کوئ نه په تول کې کوشش کوئ چې و ګراک ته لږ زیات دې ولاړ سي. دا خو په ما کې کمی مه راولئ، که یوې ذرې کمی راسي
د قیامت ورځ د چا حق معمولی خبره نه ده چې ته یې خورې